طالبانو په کاپیسا کې 8 ټنه نفرای ډبرې استخراج کړې. په کاپیسا کې د طالبانو یوه محلي چارواکي د تیرو 8 میاشتو پر مهال د 8 ټنه نفرای ډبرو د استخراج خبر ورکړی. د کاپیسا لپاره د طالبانو د کانونو پټرولیم سرپرست رئیس عنایت الله ابلاغ پرون شنبه رسنیو ته ویلي چې دغه ډبرې به له کاپیسا لومړی ننګرهار او بیا له افغانستانه بهر ولیږل شي. نفرایت یو ډول قیمتي ډبره ده چې په غړکیو، غوږوالیو او نورو ګڼو د غراز زینتي لوښو کې کارول کیږي. څه کم درې کاله مخکې پر افغانستان د طالبانو د ولکې له بیا ټینګولو وروسته له بېلابېلو هیوادونو او شرکتونو سره د افغانستان د قانونو په باب قراردادونه شوي دي. ځینې کتونکي شکایت لري چې په دغو قراردادونو کې شفافیت نشته او د قانونو د سپړنې چارې هم معیاري نه دي.